Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum. How are you, friend? I am fine. I hope you will be fine. May God bless you. Radhi zamun nevit lasta. Kirishi mundu so go chakpal introduction of Ali par English ki razi introduce yourself. Dakhpal zan taruko ka dakhpal zan introduction ho ka. Introduce yourself. دخپل ځان تعارف وکړه. انټروډوس یور سلف. د دې مطلب دا چې دخپل ځان تعارف وکړه. پیس بی افان یو. په تا باندې سلامتی آی. د دې پلار کې مونږ په پښتو کې مونږ څنګه وایو؟ السلام علیکم. د دې مطلب کوم دی چې په تا باندې سلامتی آی. په انګلیش کې هم د دې دغه مطلب دی پیس بی افان یو. په تا باندې سلامتی آی. و کله چې موږ څه شروع کوو یا خپل انټروډکشن کوو هر څه چې کوو نو ټول نه مخکې موږ پکار دی چې موږ السلام علیکم وایو. ټیک ده، السلام علیکم یعنې په تا باندې سلامتی آی. نو په انګلیش کې هم د دې دغه مطلب دی چې پیس بی افان یو، په تا باندې سلامتی آی. السلام علیکم. مای نیم از علی، زما نوم علی دی. مای نیم از علی، زما نوم علی دی. مای نیم از علی، زما نوم علی دی. I am from Peshawar. زره پیخواریم. I am from Peshawar. دی مطلب دی چه زره پیخواریم. یا تاز دیسی هم میرشه چه I belong to Peshawar. زره پیخوار سه تعلق ساتم ندیم دقیق مطلب دی چه زره پیخواریم. نگو پدی دوانا که تاز کما یو استیمال هوی ندوانا تک دی. I belong to Peshawar این زره پیخوار سه تعلق ساتم. I have completed my degree in MA English. ما په MA English کې ډیګري مکمل کړله. I have completed my degree in MA English. ما په MA English کې ډیګري مکمل کړله. بیا چې تاسو کومه کوالیفیکیشن یې تاسو MA English کړی، که تاسو انجینیرینګ کړی، که تاسو میډیکل ډیګري کړی، تاسو بیا دغه ویلی شئ. بیا وایي I am 20 years old. زه له شلو کالو یم. I am 20 years old. زه له شلو کالو یم. بیا چې ستاسو عمر څومره یي نو تاسو هغه ویلی شئ. I am 20 years old. زه له شلو کالو یم. I was born in Karachi but raised in Peshawar. زه پیدا شوی په کراچۍ کې یم، زما پرورش یا زه رالوی شوی پیښور کې یم. I was born in Karachi. زه پیدا شوی په کراچۍ کې یم but raised in Peshawar. خو رالوی شوی یم، پرورش مې په پیښور کې شوی دی. I have been living in Peshawar for 10 years. زده لسو کارنا بخور کی اوسیگم. I have been living in Peshawar for 10 years. زده لسو کارنا بخور کی اوسیگم. With me we have 6 members of family. زما سر از اون ده خاندان شپک کسان دی. مطلب ده چه من ده خبر خاندان شپک کسان یو. With me زما سر we have 6 members of family. زمون ده خاندان شپک کسان دی. Father, mother, two sisters and two brothers. مور فلار دو خویندی او دو ورونه یو. Father, mother, two sisters and two brothers. مور فلار دو خویندی او دو ورونه یو. I have one brother and two sister. زما یو ورور دو می خویندی دی. پری برادرز کې مونږه علي قداشي په دې کې دا اس پرې ځای کې نه استعمالېږي. ولې چې مونږ یو ورور خبره کوو نو په دې کې دا سینګولر دی په دې ځای کې. ټیک ده، تاسو دې سره اس مه استعمالوئ. آی هیو ون برادر اینډ ټو سیسټر. زما یو ورور او دوه خویندې دي. وی هیو فور سیبلینګس. مونږ څلور خویندې وروڼه یو. وی هیو فور سیبلینګس. مونږ څلور خویندې وروڼه یو. سیبلینګس چې کومه دی نو دا د خویندې وروڼو دواړو لپاره استعمالېږي. My father is a teacher. زما پلار استاد دی. My father is a teacher. زما پلار استاد دی. My father is a teacher. زما پلار استاد دی. زما پلار یو استاد دی. I really like cricket. زه کرکټ ډیر خوښوم. I really like cricket. زه کرکټ ډیر خوښوم. بیا چې کومه لوبه تاسو خوښوئ نو هغه تاسو ویلی شئ. I really like cricket. زه کرکټ ډیر خوښوم. ښه، بیا بل سنټینس زموږ سره دی. Are you married? تا واده کړلې؟
पहले जो पुख्तों के संग नसों के पूर्स हो कि जिता वा रेक कर रहे हैं मुझेर बार को इंग्लिश की इस्तेमाल हीगी आर यू मेरिट यदि हम दाव मतलब ने जिता वादक कर ले आर यू मेरिट ता वादक कर ले आई एम नॉट मेरिट विच वत अस वादे नहीं कर वे तस वे शिश जी मा वादा न देख कर आई एम नॉट मेरिट मा वादा न देख कर आई एम नॉट मेरिट दीदा का मतलब दे जी मा वादा न देख कर خابل سنتنس بیا زمو سره دی ناو ویر دو لیف بیا که چلنه اون اسوک تا پروسو کی چه واس چرت او سیگی ناو ویر دو یو لیف واس چرت او سیگی ناو ویر دو یو لیف واس چرت او سیگی ناو آی ام لیوینگ ان پیشاور واس زو پیخاور کی او سیگم بیا چه بکم دیگی تاس او سیگی نو حالا دی تاسو ویلشی ناو آی ام لیوینگ ان پیشاور وزر پیخور کی اسیگم ناو آئی ایم لیونگ ان پیشاور وزر پیخور کی اسیگم آر یو ریڈ فردر بچے من چاہتا ہوئی الگ انور سبق ہوئے دیر پر آپ انگلش کی راضی آر یو ریڈ فردر مزید سبق ہوئے ان انور سبق ہوئے آر یو ریڈ فردر مزید سبق ہوئے ان مطلب دے چنور سبق ہوئے No, no, this is enough for me. Na, da zama da para, pura de. No, na, this is enough for me. Da zama da para, pura de. No, de matlab de chi, nor sabako, neve ma. This is enough for me, matlab da sabak zama da para, pura de. No, na, this is enough for me. Da sabak zama da para, pura de. دا و زمون دن ایک کلاس امید دارم چه تاس و بدی کلاس دیر خوب با شوی که بیان تاس تو سمس علای نمونتا با کمیل کلی کلی شی ولی کلاس که زمون نسو غلطی شوی دا غیز استاس نا دیر دیر بخانه قارم کچر دا زمون دو یوٹیوب چینل نی سبسکرایب کری نلان دی تاس تلیخ کاری زمون دو یوٹیوب چینل خام خام سبسکرایب کری انشاءاللہ بیاو میلا ویو دن ایکس کلاس سرا اوکی بای